नरे नरे वोरवरी स्कार बली د کورمی ضلع پر چنار میدانی او کریزو سیمو باندې یو ځل بیا واورې لړې جری ده. د کوم سره چې علاقه د سپین چادر نظر وړاندې کوي. د کورمی ضلع علاقونه علاوه نورو ضلعو نه هم د کورمی ضلع روخ کړی او د میکې علاقو ته ګروپونو شکل کې راځي او د اتڼ پروګرامونه هم کوي. پیښور او نورو علاقو نه راغلي خلکو د ضلع کورم دا سپینه نظاره ویډیو کې بند کړي او د علاقې زیات تعریف کړی دی. هغوی ویلي دي چې که څوک د ښایسته علاقو ته تلل غواړي نو د ضلع کورمې پړه چینار دوره ضرور وکړي. په دې وخت زه پېښور نه راغلی یم، ضلع کورم پړه چینار کې میکې په روډ باندې تاسو ته موجود یم. تاسو ته ښکاري ډېر ښکلی موسم دی، زبردست موسم دی. نو زما چې څومره مثال کېتونکي څومره ویډیوګانې زمونږ ګوري، زما ټول ته پیغام دی لکه څنګه زه مجبوره شوم د پېښور نه نتیاګلي کاغان ناران جیسر ملک مون پرېښوستو پړه چینار ته رالو. داسې مونږ ته پته ده چې پړه چینار ماشاءالله هېڅ تعریف محتاج نه دی. نو زما ټول خلکو ته پیغام دی چې بالکل تاسو د سیر په څه کم خلک چکر ته ځي، سیر ته چکر دپاره ځي، نو هغه ته یو پیره یم. تاسو یو پیره پړه چینار ته راشئ، د پړه چینار ښکلا وګورئ، پړه چینار د خلکو مېلمستیا وګورئ. ډېره زیاته مننه کوم ستاسو چې ماشاءالله دومره غټ ښکلی ځای ته. زما په سوچ کې سو خلک وایي پړه چینار داسې، پړه چینار هغسې، ما دا پړه چینار به لا څنګه وي. خو چې کله راغلم د هغې ښکلاګانې مې وکتلې، ما وایي مړی پکې چا راوستې ده، د تیاګلې پکې چا راوستې ده. دغه واره تاسو کتی شئ. نو زه تاسو ټولو ته وایم، کم خلکو چې د ضلع کورم پړه چینار سیر نه وي کړی، نو یو ځل دې ورته ضرور راشي او کورم پړه چینار دې وګوري. کوهی سفید او منځنۍ کورمی سیمو کې ډېره زیاته واوره شوې، کوم چې خلک کورونو پورې محدود شوي دي او د علاقې ټمپریچر منفی 15 نه ښکته راغلی دی.